د افغان سرحدي ځواکونو په برید کې د پاکستان د پوځ یو قومندان وژل شوی او 2 نور ژوبل شوي. سلام، وخت بخیر. ستړي مشئ. پاکستاني رسنیو راپورونه خپاره کړي چې د افغان امنیتي ځواکونو سره په نښته کې د پاکستان د پوځ یو قومندان وژل شوی او 2 نور پوځیان ژوبل شوي دي. په راپورونو کې ویل شوي چې د پوځ دغه قومندان د ډیورن فرضي کرښې په اوږدو کې د پاړۍ چنار ولسوالۍ په کورمه کې له افغان ځواکونو سره په نښته کې وژل شوی دی. د پاکستان ډان ورځپاڼې سیمه کې د یو پولیس افسر له قوله دغه خبر ورکړی دی. پاکستاني رسنیو دا هم ویلي چې لا هم پر ډیورن کرښه د دواړو لورو ترمنځ نښته روانه ده. د افغان حکومت د دفاع وزارت نن دوشنبه د کب 28مه د یوې اعلامیې په خپرولو سره ویلي چې د پاکستان د هوایي بریدونو په غبرګون کې د ډیورن کرښې د څیرمه د پاکستان د پوځ پر مرکزونو د درنو وسلو بریدونه کړي دي. دغه وزارت ویلي چې دغه بریدونه یې پر پکتیا او خوست ولایتونو د پاکستان د هوایي بریدونو په غبرګون کې کړي دي. افغان چارواکو ویلي چې د پاکستان پوځ په مرکزونو د سختو بریدونو له امله د پاکستان پوځیانو ته درنه مرګ ژوبله اوښتې ده. درنو لیدونکو، له ملتیا مو مننه. ښه وخت ښې شوې.